कुर्मी ضلع پرچینار کې آل پرایمري ټیچر اسوسییشن د خپل حقونو په حق کې احتجاج کړي چې پکې د پرچینار ټول پرایمري سکولونو استادانو ګډون کړي وو. یاد دی چې څو ورځې وړاندې هم آل پرایمري ټیچر اسوسییشن احتجاج کړي وو او حکومت د هغوی مطالبات نه منلو وروسته دوباره په احتجاج باندې مجبور شوي دي. د دوی کوم مطالبات چې حکومت تر اوسه پورې نه دي منلي. په دې اړه د کورمي ضلع اپټا صدر سید قاضي میر ابرار سنو اف ام ریډیو سره تفصیلي خبرې کړي. چې موږ مطالبات د اپګریډیشن هغه د پلپور نوټیفیکیشن جاری کړل شي ځکه نوټیفیکیشن جاری نشولو د موږ پورې د سکولونه باندې مل فیمیل ټول سکولونه دي د کی پی 35 کې د ټول سکولونه باندې دینه سه مطلب د 2022 ایکټ نه کوم مستازون پاتې شي دی ریګولیزیشن هغه مطلب 2022 ایکټ کې شامل شي او مو کی پی کې او خصوصا زمزلو کې د آرو سکول تا کلاس وایز ټیچر تعینات کړل شي او جبري پروموشن کومه پالیسي ده د مستراده کوو او سرکاري سکولونو چې کوي کومه ده دا ټولې خبرې مو مستراده کوو پنشن اصلاحات دي دا ټوله د اپټا پلیټفارم نه مستراده. آل پرایمري ټیچر اسوسییشن ویلي کچېرې د هغوی مطالبات ونه منل شو نو ټول سکولونه به بندول شي او پېښور کې به احتجاجي درنه ورکوي.